بسم الله الرحمن الرحیم. هموطنان عزیز سلام بر شما، امید است که خوب و صحتمند سر حال باشین و هر جایی که هستین همیشه خوشحال آرام باشین. جهان سپاس میکنم از همه هموطنان عزیزی که همواره ما را حمایت میکنند تا ما بتوانیم بهترین ویدیوها را تقدیم حضور شما کنیم. امروز نیز خوشبختانه یک ویدیوی بسیار دیدنی داریم از زون سیوم شهر کابل. قسمی که شما میدانین زمانی که اوزه ها کار میکنن یا فعالیت میکنن، نیروهای خود استخدام میکنن به خاطر تامین امنیت شهروندان، بالای از این اوزه ها یک زون هاست در شهر کابل. مثلا کابل به 4 زون تبدیل شده که هر زون مسئولیت داره تا از اعمال و کردار و همچنان معاشات، یونیفرم و اسلحه و چیزای این حوزه ها بررسی بکنه که این حوزه ها در کارهای خود و در عمل کرد خود با مردم چگونه از برخوردشان و همچنان لباس از اینها، اوقات گزمه های از اینها، تمام از اینها مربوط میشه به زون ها و هر زون مسئول داره چی میکنن، از اینها بررسی میکنن، از اینها بازدید میکنن تا این اوزهات بتوانند نمو مسئولیتی که در قبال امو ساحه و محیط خود دارن با خوبی انجام بتن. بنابراین امروز یک ویدیو داریم از زون سیوم شهر کابل که این زون مسئولینش رفتن با اوزهاتی که مربوط از اینها میشود، چون هر زون مسئولیت چندین اوزه را به عهده داره. بنابراین مسئولین این زون رفتن با آوازات و همچنان ولسوالی هایی که مربوط از ایناست از اینها بازدید کردن. ویدیوش در اختیار ما، شما هم ببینین که چگونه ارجابی میکنن مسئولین امنیتی این ساحه را و همچنان از وضعیت که اینها دارن بررسی کردن، دیدار کردن از این آوازات و ولسوالی ها. شما هم این کلیپ جالب دیدنی را تماشا بکنین، در ادامه با ما باشید و همراهی ما نمایید. کابل چې دا په څلورو زونونو باندې تقسیم شوی او هر زون چې دا څو اوزې تقریبا درې څلور پنځه اوزې او د هغوی خواته مربوطه ولسوالۍ یو زون ته ورکړل شوي دي. او د زمونږ د زونونو وظیفه همدا ده چې د خپل زون مربوطه اوزې او ولسوالۍ چې کوم زمونږ د زون مربوط دي، لکه دا چونکه دریم زون دا د دریم زون چې دا اوله اوزه ده او دریم اوزه او نهمه لسمه نولسمه او د دې سوز رسالی ده، دغه د دریم زون مربوطه حوزات دي. نو په دې کې زموږ وظیفه هم دا ده چې موږ ورځو هرې اوزې ته د دوی په چکپینو باندې، د دوی په پوستو باندې ګرځو او د دوی دا نظم ګورو او مشکلات یې اورو. دغه رقم ولسوالۍ ته هم په ولسوالیو باندې ګرځو او د هغوی مربوطه ساحې ګورو، چکپینونه او دا رقم ټاورونه او د دوی د امنیت او د دوی مراجعینو نه هم پوښتنه کوو چې ستاسې کوم مشکل یا ستونزو سره خو به تاسې مخامخ نه یاستئ، یا خو به مجاهدین خو به د ستاسې کارونو کې ځنډ یا څه مشکل نه پیدا کوي. نو لله الحمد چې هر ولسوالۍ ته تللي یو، چې هر اوزې ته تللي یو، د ټولو مشکلات هم اورېدلي دي. نو انشاءالله مشکلات نشته. د ټول امیر چې دی حمزه صاحب دی، حمزه صاحب هم ګرځي، هغه ته هم معلومات شته، ابراهیم مولوي صاحب ته هم معلومات شته، سعد مولوي صاحب ته هم معلومات شته، خو د چکرتو باندې ټول لاندې ګرځي، معلومات یې ورته شته. ان شاء الله الرحمن ترتیب سره برابر دی، لله الحمد ملګري ویښ دي، بیداره دي، د ولس امنیت ان شاء الله ولاړ دي شپه ورځ.
الحمد لله خدای پاک دې ټول مرګرو مجاهدینو دا خدمت قبول کی. واقعیت خبره ده چې موږ د شپې یو بجې راغلی یو، دوه بجې راغلی یو، سار کې راغلی یو، ماښام کې راغلی یو. ملګري الحمدلله ډېر ته منظم دی او چې دا رقم موږ او تاسې دا مشران ورباندې نظرې او ورباندې ګرځو انشاءالله نور متوجه کیږي. امنیت د کابل الحمدلله ټولې دنیا ته موږ امتحان ورکړ چې لکه دا تېر اختر زموږ دپاره یو نمونه وه. په څلوېښت کاله کې داسې امن چې کوم اختر تیر شو په امن کې داسې نه و تیر شوی. دا د ستاسې برکت د مشرانو د کشرانو د مجاهدینو د ټولو. نو انشاءالله چک پیل خو ستاسې څلور ساعته ده ښه ډېر ښه. نو څو نفره درېږي په چک پیل باندې؟ درې نفره. ښه همداسې منظم یاست؟ صحیح ده. زه الحمدلله چې د مشرانو هغه اطاعت او امر په ځای کړی ده چې مقصد دا چک پین داسې منظم وي او ډېر او د خلکو سره خو انشاءالله رویه هم ښه ده. السلام علیکم. ستړي مشه خیاست؟ خیرت تکراری ده؟ خیاست خیرت سفر په خیر وو؟ څنګه دی د مجاهدینو رویه ستاسو سره؟ څنګه ده په دغه چکرټو باندې مزاحمت یا داسې یو بدل پاس ولا چې نه کاری؟ موږ دومره د آرام مخ ته احساس کوو زه خپله سره ښه موږ سره په لکونه پیسې بیتون د کم خوف له بس اخوا دی ښه ستاسو په ډاډ باندې ستاسو د خدمتګار یاست او هر چی ته سر د تجارانو د صرافانو اهمیت ورساتلی. ما د خاطره بس وکړه لري یا ګټې ته نه وي یعنی ته خوشاله یاستې؟ بالکل. څنګه ده په دې لارو کې خو به څه مشکلات دي؟ څوک خو به هم نه ځوري طالبانو؟ خوشحاله یاست مخدر؟ دا خدای پاک مو ساته خدای پاک مو ساته او د مجاهدینو ټول خدمت خدای قبول کړي. ستړي مو شیر ماري اصلي ځان سره ګرځم دا کافي ده. وای کې تاریخ سره مولي صاحب چې دا به راته نه پاره نه کړم اصلي چیرې ده؟ کور کې ده مولي صاحب. ها اصلي سره ګرځوي صحیح ده. دلته خو خدای پاک دلته وسخو د امن حکومت ته د غلا او دا شی نشته ده چې تاسې دونه ویرېږي. اصلي کوئ چې بیا بعض ځای کې درته مشکل دی نور په چکپینو کې خو څوک تکلیفوي نه هزار خو نه درکړي. خوشحاله یاست؟ صحیح شو. زه خدای پاک مجاهد طرف نه کوم برخور خو به نه شي واهر ټکول دا خو نه شته؟ ډوډۍ هم صحیح ده؟ مانځه ته په وخت باندې تاسو سره خو به چا واهر ټکول خو نه شي؟ مجاهدینو خو انشاءالله د مجاهدینو خوشحاله یاست تاسو؟ دلته خو د مشکل په خیر سره کوم مشکل سره خو مخ نه او انشاءالله زمونږ مجاهدین خو نه نه انشاءالله خراب یک خراب خوشحاله؟ خوشحاله ولی تیم سلامونه ورور. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. عرفان اللہ. عرفان اللہ چیرته ژوند کوي تاسو؟ یہ باګرامو کې. باګرامو کې له پخوانه امنیت په ټول افغانستان کې بالخصوص په کابل کې څنګه دی؟ بس انشاء الله اوس ښه دی.
کده او د بخانه اوس خده خو څه مشکل وو خو بس ک یو شه بل شه دا سم نظام جوړ نو کړه یو ځکه په مولوی دی کله یو شه وشګر غلاګانی وي اوس میسه امنیت چک جوړل یعنی شپې ورځ تاسو کولای شئ وګرځي په خار کې یا په خپل سیمه کې ولې نه کولای شئ ولې نه ارشه کولای شئ موږ تاسو په کار دا چې امنیتي ځواکونه سره سره مرسته وکړو سره همکاري وکړو سره هغه تاسو خپل خو سره مرسته کوي دا کوي چا سره کومک کوي غریبانو سره کومک کوي یا نور چې جمعه جوړوي یا مکتب جوړوي مثال هغه تاسو خپل خو یعنی هدف مداو کنه مون امنیتی ځواکونه سره سره همکاري وکړو تر څو چې په امن کې وشو مثلا یو څوک غلا کوي یو څوک شراب خرڅوي یو څوک د مثلا خلک ازاروي امنیتی ځواکونه سره مونږ سره همکاري وو تاسو سره مرسته وکړئ کنه تاسو شیشه خرڅوي پوره خرڅوي د دین او لاس ونیسئ لاس ته واخلئ دې سره له کومک کوي دا شی مه کوئ دغه مه کوئ او نور همداسې محمد نور کوم ځوانان چې مثلا زی غلا کوي یا چو یا سوغ ازاروي یا پودر خرڅوي یا شای خرڅوي اغه ځوانان ته تاسو څه پیغام لري هغه موږ چې باندې کو یعنی دا سم لار دی چې دوی کوي نه دا سم لار خو نه ده هغه مشکل بس دا خو غلاګان یو دغه کوي چې شای خرڅوي پودر خرڅوي یعنی څه یعنی دا چې ځوانان ته موږ تاسو څه تاسو وایل ورته لري چې غلا کوي یا د یو چا نه موبایل چوروي دا کارونه کوي باید هغه ته اول یو دوه نفره ورته کینی یو نصیحت ورته وکړي یو خلاره ورته وښيي او که بیا هم نه کیږي باید بیا یو څه وخت بندي شي که همداسې که نه بیا بندي نه چې بیا هم راخوشي شي او بیا هم نه قرارېږي که نه بس بیا خو امنیتی ځواکونه ته څه پکار ده چې له ولس سره څه رقم چلند وکړي امنیتی ځواکونه ته پکار دا ده چې بس ښه چلند ورسره وکړي مثلا څه رقم مثلا ورسره مثلا دوستي وکړي که نه ورسره همکاري وکړي خپل شمیره ورته ورکړي چې کوم مشکل پیښ شي ورته زنګ وکړي که نه هو همداسې چې مثال د خبرې دلته پلانکي ځای کې دا سړی داسې کار کوي ورپسې راشئ چې ونیسئ یا تاسو کولی شئ راشئ یا که نه شئ کولی موږ خپله وو صحیح ده او که هغه هم نه شو کولی باید دا ولس دې راجګ شي دا سړی دې یو څو خبرې ورته وکړي لارې ته دې راولي که هغه سې هم نه کېده نور هم حکومت خوشته دی اوس انشاءالله حکومت جوړ شو او ډیر خدمتونه وکړه او انشاءالله نور څه کارونه به موکړي که نه او افغانستان به انشاءالله اوس را جوړ شي او کاروبارونه به هم خلکو ته پکې پیدا شي او ډیر سهولت به پکې پیدا شي ځوانان چې ځي بهر ملکو ته ځي په لاره کې شهیدانېږي په لاره کې غرقي څو ورځې مخکې موږ تاسو شاهدان وو چې له بلغاریا نه څو جنازې راول افغانستان ته هغې ځوانان څه پیغام لري آیا خیر لاره ده چې لاړ شي خپل وطن پرېږدي نه هغې دپاره باید داسې کار وشي چې دلته ښه سهولت جوړ دی دا داسې مستۍ دپاره ځي د هغې پلار او مور دپاره دا پیغام زه پرېږدم چې خپل بچي مه پرېږدئ او یو څو نصیحتونه خبرې ورته وکړئ لارې ډېرې خرابې دي وضعیت خراب دی دا زه خپله ګورم تمام خلک چغې وخي په نهره مړ کېږي په ناره مړ کېږي هلته بیچارهګان پراته دي څوک د ګرمۍ نه مړ شي څوک د یخنۍ نه مړ شي نو هغې دپاره دا په کار نه ده چې لاړ شي او دلته هم انشاءالله اوس افغانستان کې ډېر کارونه را پیدا شو او موږ خپله هم اول کار نه وو اوس دا د انشاءالله ښه کاروبار دی درې سوه روپۍ دی اړي دوه نیم سوه دا ښه په طبیعت ورکوي او چې په ځان سخته تېره نه کړي خو راحت خو نشته دا خو که خارج ته هم لاړ شي ځوړندې ډوډۍ خو نه دي هلته هم خامخا کار روزګار به کې که نه نو هغې د دا پیغام لرم چې بس په همدې خپل هیواد کې او خپل مور او پلار سره په خپل کور کې یو کپ ډوډۍ شریکه وخوري نو خپل کور ته راشي او شپه په خپل آرام وکړي نو د چا احتیاج نه به هم خلاص وي او د ډېر مشکلاتو نه به خلاص وي ډېره مننه خیر اوسې والله پخوا امنیت وو ګډ وډ اوس ښه ده شکر امنیت پکې راغلی ده لږ بېروزګاري ده دا به هم خدای پاک ښه کړي او انشاءالله چې د امارات سره چې راغلی ده وطن کې آرامي راغلی ده هر څه انشاءالله چې برابر ده
یعنی څومره امنیتي ځواکونه کوښښ کوي ترسو وطنوال یا هیوادوال پامن کې ژوند والله سونه چې دولت ور سره سونه چې مینوال پیدا کړي او سونه چې امنیتي کارمندان ګرځي او سونه چې غوښتنه وکړي هغو نه خلک خوشحالېږي باید داسې امانت اسلامي داسې او چوکاټ داسې او چالان وکړي فقط د خلک سره مینوال پیدا کړي نه د خلکو نه نفرت زړه کړي چهار سال باندې مثلا یتیمانو باندې لاس کش کی یا مثلا غریبان ته پامګیرنه وکي یا د خلکو سره ډېر همکاریانه وکي د خلکو حال د زړه نه خبر شي چې دوی کوم حالات کې دي مثلا دغه کلي کوڅو کې یو نیم دغه پیدروي غله شته امنیت انشاءالله چې ګرځي هغوی نه هم پلټنه کړي انشاءالله چې هغوی نه هم انشاءالله چې ورکوي او شکر ده اوس خو انشاءالله افغانستان کې امنیت ډېر ښایسته امنیت ده بدغه لږ بېروزګاریان د خدای پاک دا به هم ښه کړي یا تاسو هم کولی شو مونږ او تاسو مثلا ځوانان په جیب کې پیسې او موبایل درسره وي دوه بجې د شپې کابل کې وګرځي کابل ښار کې فعلا څه نشته خو لیکن دغه یو بعضې دغه ارزان قیمت حسین خېلو شاوخوا کېږي دغه یو نیم ځایونه کېږي چې مثلا یو پرون هم د مونږ د کمپنۍ شاوخوا کې د مونږ نه موټر تختول شوې ده او هغې ته مو راپور ورکړې ده خو دغه غله باید چې ورک شي اوس عمارت اسلامي آر او سړی په دې مونږ نه وایو چې ږیره پرېږدي او سړی پرېږدي ور یو موټر کې کینې راشي مخته ته تاو شي هغه معلوم نه ده وایي د چک پاین نه تښتېدلی یا مثلا یو بل بانه درته کوي سل خبرې نور درته کوي باید دوی نه چلوګري وشي دوی نه پوښتنه وکړي دوی نه هر چک پاین کې دوی باید رسمي کارټونه وي د رسمي خلک داسې خو نه کېږي چې پنځه نفر راتو شي او یو سړی نه ودرېږي او مثلا موټر وي شي یا پیسې وي شي دا خو چلان نه ده باید د خلک نه چلوګري وکړي دا خلک باید مخنیوي وکړي او ان شاء الله چې کار دا چې امنیتي ځواکونه سره سره قم همکاري وکړي بوله صدا په کار دا باید چې همکاري ورسره وکړي یو اطمان او استخباراتي لار ورسره ونیسي خو نه کې تنا اسلامي امارات په افغانستان کې پلټنه وکړي چاره مونږ به دا سره قم خلک ونیسي مو ته همکاري چې نه هغه هیڅ کله هم نه کامیابیږي باید چې دولت همکاري ورسره د ملک ورسره د وکیل د گذر ورسره د نوري مثلا د هر افغان چې هغه ځان ته افغان وي باید دغه سره همکاري وکړي هغه ځوانان چې مثلا دوی کارون ته لاس وهي پارون دوی ځوانان ته تاسو پیغام لري چې دا آیا ښه لار دی دا غلا کول داسې دغه ځوانان ته موږ دغه پیغام لري وروره چې خپل وطن هم دا خپل وطن مه خرابوئ خپل افغانانو ته ستونزه مه جوړوئ نر شې ځان تکړه کې همت او کې محنت او کې خپل ته کار زمينه برابر کې او دا غکار نه سبا چاول ترين ځ خپل ځوانې مو په سرک زما و درې چاره ما غلا کړې دا او مثلا زما قوم او نیکو پلار او پلارګنې غونو شرمېږي دا غې نه خو ماته مرګ به تر ده زه په دې ځوانې کې زه خلاو کوم یا چانه ځوان نه موبایل تختم دا خو کار نه ده باید چې دغه همکاري وکړي چې وروره که یو نیسم د لاسه نه کېږي دونه خو په دې نه شرمېږي چې وروره ما سره پیسې نشته لس روپۍ راکړه چې زه کراو کوم دا شرم نه ده دا شرم نه ده دا شرم ده چې کوڅه کې ته درېږي او یو چانه موبایل اخلي یو چانه پیسې اخلي یو چانه مثلا یو بټوه اخلي دا ډېر د شرم خبره ده ځوان ته ځوانانو ته دغه زما پیغام ده چې آخري چې خپل تعلیم وکړي تربیه وکړي او څونه چې کولی شي خپل ځان ته د کار زمینه برابر کړي خیر بیننده های عزیز شما هم این ویدیو را تماشا کردین همچنان نظریات هموطنان ما را دیدین انشاءالله که نیروهای امنیتی تلاش میکنند و تلاش هم بکنند به خاطر تامین امنیت جان و مال مردم چون اینا خادم این ملت هستند و مسئولیت دارند در قبال هر فردی که در مساحه در محیط در محوزه زندگی میکنند و شما هم مسئولیت دارین که با نیروهای امنیتی همکاری بکنین تا جان و مال و عموم محیط و ماحول شما زندگی شما در حفظ امان باشه تا ایدار بعد که انشاءالله در خدمت حاضر میشیم شما را به الله پاک به نیاز مسپاریم شب روز خوش داشته باشه لید نیوز جایگاه خبرهای متفاوت